څه داسې خاص نشته په دې کلي کې، څه داسې خاص نشته په دې کلي کې، یو داسې خاص اوسي په دې کلي کې. سوچونه مه کړه چې دا کوم کلی دی، زه د جانان د کلي ذکر کوم. سوچونه مه کړه چې دا کوم کلی دی، زه د جانان د کلي ذکر کوم. نن ماسپښین هغه اړخ ته لاړم، یو دوه کچه کوټې په خوا د کورې دغه لوی لار کې په ښي اړخ یې دغه د اوسپنې زنګ شوی ور یې د کور یو لوی بوټی پې داسې پروت و لکه په ونه چې خامار پروت. دغه مې لکه په ونه چې خامار پروت وي د ګټو لاره کې اوبو په غاړه دغه مې کور د پخواني جانانو. شاته یو لوی غر د نخترو نه ډک، شاته یو لوی غر د نخترو نه ډک، خوا کې چینه او د اوبو ګودرې، لاندې د جوارو وړو ژرندې. ما ته تیر وخت رایاد شو، زه به راغلم، جانان به ما سره تر څنګ ګرځېده، موږ به دې ژرندې ته مدام ورتللو، هغه تاوده اوړه مدام به خوړل. بیا به ماښام شو، ته به لاړې کور ته، بیا به ماښام شو ته به لاړې کور ته، زه به یوازې شوم. ما هیڅ نه ویل، تا به یوازې کړم داسې ځان له لکه چې مړی څوک یوازې پرېږدي، تا به یوازې کړم داسې ځان له لکه چې مړی څوک یوازې پرېږدي. خو په امید به ناستم چې وخت به ډېر تېر شو او ته به نه وې، زه به بلۍ ته شوم چې وږی یم. چې وخت به ډېر تېر شو او ته به نه وې، زه به بلۍ ته شوم چې وږی یم. هلن کې لوږه به مې نه وه، خو په دې باور به وم چې ته به راځې، تا به د کور واړه کارونه پرېښول، تا به په شکور کې د سوکړکو روټۍ او د پیو ډکه یو کاسه راوړله، تا به په شکور کې د سوکړکو روټۍ او د پیو ډکه یو کاسه راوړله. دا جنتي خوراک رو مې خوړو، بار بار مې تا ته کتل. د روټۍ وږی نه وم، ستا د دیدن وږی وم، د روټۍ وږی نه وم، ستا د دیدن وږی وم. خو اوس دې نه وینمه، اوس دې نه وینمه. نن مې ستا کلي کې دا شپه تېره کړه، ټوله د غم او د خفګان شپه وه. نه مې څه وخوړل دا ستا د لاسو، نه موږ هغسې خندا وکړله. اجرندګړی بابا هم وفات و، اجرندګړی بابا هم وفات و، هغه اوبه هم وچې شوې ټولې. زه به بس دا ووایم ستا د لاسه چې ته بدل شوې، هر څه رنګ بدل کړو. شپه په ژړا مې ټوله تېره کړله، یوازې ناست یم ستا لارې څارم. قیامت خدا دی، نور قیامت څنګه وي؟ قیامت خدا دی، نور قیامت څنګه وي؟ اشنا مې داسې ورک شو، اوس خبر نه راځي، د ژوند خوندونه مې پیکه پیکه شو. زما د زړه نه یو الله خبر دی چې بې له تا څنګه یم. مینه مې وکړه، ناروا مې وکړه، زه خطا شوی وم، خطا مې وکړه، زه په ژړا شوم، ښه ژړا مې وکړه، تا چې ټپه کوله دا دې وکړه. ستا به زما نه ګیله کېږي، زما د کور په خلکو نه رسي لاسونه.